له جهان نه یو بیزاره، له جهان نه یو بیزاره، له انسان نه یو بیزاره، وچکالي نه هم یریږو، له باران نه یو بیزاره، له دې ځمکې نه هم تنګ یو، له اسمان نه یو بیزاره، له افغان نه یو بیزاره، له خپل ځان نه یو بیزاره، بس په خوله وایو چې ښه ده، رمضان نه یو بیزاره، چې دا څنګه مسلمان یو له قرآن نه یو بیزاره، چې دا څنګه مسلمان یو له قرآن نه یو بیزاره، چې دا څومره انسانان یو، دا به واړه دوزخیان یو، د دنیا ګټې پسې ګرځو، که د قبر په تاوان یو، که څیره مو انساني ده خو په حقل د حیوان یو. خدایا ړنګه دا دنیا کا، خدایا ړنګه دا دنیا کا، بس قبوله مې دوا که، نه بخښنه درنه غواړم راښکاره خپله رضا کا، دا خو مونږ نه نالایق دی را پیدا یو ښه ملا کا. ډېره مننه. مونږ هیڅ کله نه سمیږو، مونږ له خدای نه نه یریږو، د کافر خبرې اورو، د کافر ډول ته ګډیږو، الله څوک دی، الله څه کړي، مونږ په دې کله پوهیږو. دا هیڅ کله نه سمیږي، دا له خدای نه نه یریږي، دا په دې ډېر افتخار کوي لور او خور یې چې ګډیږي، بې غیرته غیرتي شه ستا عزت په بل خرڅیږي. خلک ټول مونږ ته حیران شول، ناصري صاحب، خلک ټول مونږ ته حیران شول چې افغان څومره ډمان شول، د شاعر نوم یې بد کړی، د سرو شونډو شاعران شول، که سر نشته شملې راکه، خیر که دا په ما تاوان شول. د عزت شمله دې نشته، د غیرت شمله دې نشته، ای د شکل نه مرداره، د عزت شمله دې نشته، اوس خو خان یې پې شرمېږي، د غربت شمله دې نشته. په پردو باندې خرڅیږو، لر او بر کې مون قتلیږو، بس مزې وکړې خانانو، مون غریب خلک ځوریږو، چې په څه باندې مو وژني مون په هېڅ هم نه پوهیږو. خپل عزت دې نن لیلام دی، په یو نه دی ښه په عام دی، دنیا ورانه شوړنګېږي، ستا په لاسو کې لا جام دی، سر دې غټ لکه کدو دی، خو ستا ذهن ولې خام دی. بس یو دو ورځې دنیا ده، نن سبا سبا بیګا ده، بس توبه وکړه ظالمه که نن زما سبا وار ستا ده، یو کفن ځان سره وړی شي، ګوره دا وینا رښتیا ده، که یې نه وایم ځورېږم، که یې وایم مړ کېږم، که په حق مرم نو خیر دی، بیا له هیچ چا نه یریږم، مسلمان چې وینم داسې نور قسم دی زه شرمېږم. ګوره ده باندې به پوه شې، د چا زړه باندې به پوه شې، هم په بدو به پوهېږې، هم په ښه باندې به پوه شې، د میرخیل شاعري اوره په هر څه باندې به پوه شې. د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ.